دوستو د امریکای صدر جو بایدن د خپل سٹیټ اف دی یونین تقریر په دوران باندې جبه وخدله او د روس خلاف د یوکرین حمایت مطالبه کوله خو په غلطۍ سره د دوی جبه وخدله او د یوکرینی عوامو په ځای د ایرانی عوامو نوم یاد کو. د دې جملې د ویلو سره خلک هم حیران پاتې شو خو په حقیقت کې د ایرانی نه بلکې یوکرینی عوام یادول. دوستو جو بایدن د خپل تقریر په دوران مزید ویل چې پیوټن د ټنکونو سره د کیف خار چکر لګولی شي خو لیکن هغه کله هم د ایرانی عوامو د زلون نه د هغو روحونه نه شي ایستلی. بایدن د خپل تقریر په دوران باندې د روس مخالفت وکړو او د یوکرینی عوام په ځای ایرانی عوام ویل په کوم باندې چې خلک هم ډیر زیات حیران شو. دوستو د سی این این د یو رپورټ مطابق جو بایدن د خپل تقریر په دوران د ډیرو رکاوټونو سره سره د خپلې زندګۍ په جدوجهد باندې هم ښه کوله او خبرې ترې وکړې. He'll never extinguish their love of freedom. نور دې بار کې تاسو خیال لمن ته په کمنټ کې ضرور وای. تاسو نور ویډیوګانو لپاره زموږ یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ.